बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम स्टूडेंट्स नन به موږ بل ټاپک ډیسکس کوو homogeneity of physical equations دا د dimensions نه بعد راځي homogeneous equations ورته وایي یا checking homogeneity of equations ګوره په دې ټاپک کې موږ څه چل کوو homogeneity of physical equation is an important technique دا یو ډېر ښه ټیکنیک دی to check the homogeneity of physical equation چې په دې باندې موږ د یو physical equation homogeneity چک کوو using SI base units او quantities SI base units باندې موږ د equation homogeneity چک کوو the units on either side of the equation should be same the equation په دې سایډ چې کوم یونټ دی هغه به په دې سایډ هم وي this equation ته موږ homogeneous equation وایو او چې کله موږ چک کو او answer ته same راشي نو موږ وایو this is called homogeneity of physical equations we have to check the units on both sides of the equation موږ به په دوانو سایډونو باندې یونټ چک کوو if the units are same که فرض کا یونټ both side باندې same وي the equation is homogeneous نو equation به homogeneous وي if the SI base unit are not same که دا چېرته same نه وي on both side the equation will need some adjustment نو به د equation کې څه adjustment پکار دی ټیک شو څه کانسټنټ پکې لګول پکار دی اگزامپل ته وګورئ فرست اگزامپل دی ما کولمز لا راواغسته لیفت هاند ساید می تر راواغست لیفت هاند ساید زموږ سره نیوټن یونټ ته د نیوټن په ځای مو لګو کېجی میټر پر سیکنډ سکویر رائټ هاند ساید می راواغست د کې په ځای مې خپل یونټ ولیکو نیوټن میټر سکویر پر کولم سکویر Q1 Q2 په ځای باندې مې کولم انټو کولم ولیکو R سکویر د جو میټر سکویر دا د سره کینسل شو دا د سره کینسل شو نو پر رائټ ساید ته هم دا یونټ راغی په لیفت ساید ته هم دا راغلی او پر رائټ ساید ته هم دا راغلی د equation is homogeneous equation homogeneous دی دا equation واخلئ د ورک equation دی په لیفت هاند ساید ورک دی دا غي یونټ جاول دی او جاول د نیوټن میټر برابرۍ نو دا د شو نیوټن او دا د شو میټر نو دینه راغی کېجی میټر سکویر پر سیکنډ سکویر په رائټ هاند ساید براسي فورس انټو ډیسپلیسمنت نو دا د فورس یونټ دی او دا د ډیسپلیسمنت نو فورس ته شو کېجی میټر پر سیکنډ سکویر او ډیسپلیسمنت د میټر چې ضرب وخوري نو په لیفت ساید او په رائټ ساید باندې دواړه یونټ سیم دي as the unit on both left hand side are equal then the units on the right hand side then the equation is homogeneous no equation homogeneous دی second equation of motion may واغس in this case we will find the unit of each term په داسې کیس کې به د each term calculation کې نو مال اول s واغستا یونټ څه دی میټر بیا مې VIT واغستو نو VIT د VI مطلب د میټر پر سیکنډ او ټایم خو جو سیکنډ دی نو د دې نه راغی میټر او هاف 80 سکویر ما دلته راواغستو دا راغی هاف 80 سکویر نو د خو یونټ نشته د A په ځای مې میټر پر سیکنډ سکویر ولیکو او د په ځای مې دا ولیکو دواړه کینسل نو اصلیت کې دا میټر دی دا میټر دی دا میټر دی نو as the unit of each term is same then the second equation is homogeneous equation په زړو پرچو کې به د یو کوېسچن دی وړو what are the units of A and B in V is equal to A plus BT where the units of V and T are meter per second and S دا ته په دې equation کې د A او د B ویلیو راوباسئ د A یونټ یې دلته درکړی د سپیډ یونټ یې درکړی میټر پر سیکنډ او د ټایم یې دلته درکړی سیکنډ according to the condition of homogeneous equation که دا equation homogeneous نو ماته پته ده چې د کم یونټ دی هغه به د ده ومي او هغه به د ده ومي نو ما څه چل وکړو comparing each term ما د دې دواړو یونټ کمپیر کړي او بیا مې د دې دواړو او بیا د دې دواړو دا دواړه مې دې کمپیر کړي د سپیډ په ځای شو میټر پر سیکنډ نو دا A شو او V is equal to BT د V په ځای ولګو میټر پر سیکنډ د ټایم په ځای ولګو سیکنډ چې سیکنډ دی خو راوړي نو B به سره شي میټر پر سیکنډ سکویر نو A به شي میټر پر سیکنډ او B به شي میټر پر سیکنډ سکویر د دې دواړو یونټس کیلکولیټ شو Past paper کې بل کوېسچن دی during a short interval of time the speed v in meter per second وی کوم speed v چې کوم دی of an automobile د یو ګاډي نو هغه په دې equation ظاهریږي if a is the time period کدا t is the time period دا t په کې time period دی then the units of a and b are وی د a او د b یونټ راوباسي نو زه بیا خبره کوم
چې زما سره دا ایکویشن دی او که دا یو هوموجینیس دی نو د دې دواړو ایکویشنز به سیم وي او د دې دواړو یونټ یې به سیم وي. According to the condition of homogeneous every term is same. دا دواړه مې واغستل. د سپیډ په ځای میټر پر سیکنډ، د ټایم په ځای سیکنډ سکویر دی خوا راواړوه نو دې نه څه جوړ شو میټر پر سیکنډ او اس چې بره راوخیږي نو اس ماینس 2 نو دې نه راغی میټر پر سیکنډ کیوب. په دې سایډ باندې ما راواغستو دا مې راواغستو د ده مې برابر کو د سپیډ په ځای ولګوه میټر پر سیکنډ بي په خپل ځای راغی او سیکنډ کیوب نه سیکنډ کیوب چې دی خوا راواوړي او بیا دې بره راوخیږي دا به شي اس ماینس 3 او بي به د څه برابر شي میټر پر سیکنډ 4. دا وړو زموږ سره هوموجینیس ایکویشنز دي ښه.